بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن مونږ په کینګډم پنجای کې سیکشوال ریپروډکشن اپ پنجای وایو. دا چې دا ډېر اهم ټاپک دی. نو مونږ د سیکشوال ریپروډکشن مبارک کې مونږ تیر لیکچر کې خبر کړل او سیکشوال ریپروډکشن لیکشن ټچ کړی دی. خو نن په ډیټیل باندې دی خبر کوو چې دیو دا سیکشوال ریپروډکشن څنګه کوي. نو د ګوري سیکشوال ریپروډکشن لپاره ټو ډیفرنٹ مطلب ټو مختلف ګیمیټ یا ارګانیزم پکاري کنه میل فیمیل. نو دلته کې خو به دې کې د میل او فیمیل قصه نه وي، خو بهرحال دا زموږ سره یو پنجایي دا ده یو پنجایي دا دي. له مونږ نومونه ورکو، یو ته به نوم ورکو پازیټیو سټرین او دې بل ته به مونږ نوم ورکو نیګیټیو سټرین. په دې کې خپل دا ملټي نیوکلیټډ دی، په دې کې خپل نیوکلیس دی، دا نیوکلیس دی، دا نیوکلیس دی او دا مطلب سیپټډ دی، هغه سیپټم شته. په سیپټم باندې ما تاسو کوی کړی دا زموږ سره سیپټم او دا پکې نیوکلیس دی. کلیر؟ ها. نو دلته کې دا دو پنجې به یو بل ته سره نږدې کېږي. نو دلته کې یو هارمون دی، دا هارمون په مدد سره هارمون دی، هغه هارمون په مدد سره به د دې دا سره داسې راځي او دې ته به داسې دا به داسې راځي او دا به داسې ورځي، دا به مخکې داسې رواني. نو داسې یو سټیج به راشي چې دا به یو بل ته رانږدې شي. لکه سپوز دا زموږ سره دا دی، ګوره دا راورسېد دلته، دا ټیک ده، داسې دا دی او دغسې اوس به دا همداسې راورسېد، داسې به یو بل داسې کراس کړو، داسې ټیک شو، داسې کراس شو داسې. نو دلته کې دا کوم سټرکچر چې جوړ شو دلته اوس دې ته وګوره، زه به په دې سور مارکر دا تاسو کوم او بس دا نو د دې پنجایي سایټوپلازم او د دې پنجایي سایټوپلازم دا میلاو شو که نه. نو دې شي ته ما تاسو ته په تېر لیکچر کې دې ته وایي پلازموګیمي. دا پلازموګیمي وشو. دلته کې د دې خپل نیوکلیس دی، د دې خپل نیوکلیس دی او د دې بل خپل دا نیوکلیس دی، دا دواړه نیوکلیس ته دې راغلم. اوس په بعضې پنجایي کې داسې چلي چې دا سایټوپلازم چې کوم میلاو شي نو دا نیوکلیس هم سمدستي میلاو شي او پیوجنو کې نو مطلب یو زایګوټ جوړ شي. نو دلته کې په دې کې دا او بعضې پکې داسې چې هغه کې نیوکلیس سمدستي نه میلاوي بلکې څه ګیپ داسې څه ټایم پکې میلاویږي او هغه ټایم بعد هغه بیا میلاو شي دا دواړه نیوکلیس. نو دا سایټوپلازم دا یو قسم زایګوټ دی، ټیک ده. دلته کې د دې پنجایي یا د دې پنجایي چې کوم سرونه میلاو شو، کوم مطلب ایز ا ګیمیټ کار کوو، نو واپس خو زه نشم راولی. لکه فرض کړه زه به هغه دا وي لکه پر دې لکه دا یو ځای ګیمیټ و، دا ایز ا ګیمیټ کار کوو، دا میلاو شو که نه. نو دې ګیمیټ لایک سټرکچر ته موږ ګیمیټینجیا وایو، ګیمیټینجیا دې ته موږ ګیمیټینجیا وایو. یوه ګیمیټینجیا او بله ګیمیټینجیا میلاو شو. کلیر؟ او دوی داسې یو زایګوټ ټایپ سټرکچر جوړ کړو. نو په دې کې دا نیوکلیس نه دی میلاو شوي. نو اوس په دې باندې داسې یو بل های په جوړ شي، په دې سیز باندې دا زایګوټ لایک سټرکچر جوړ شو، دا داسې زایګوټ لایک سټرکچر، دا های پی لایک سټرکچر داسې جوړ شو. نو دلته ورته خو وګورئ دا نیوکلیس دا سور کلر او دا تور کلر نیوکلیس هم نه دی میلاو که نه. نو په دې کې دا نه دی میلاو، په دې کې به لږ څه ګیپ ورکوي، لږ ټایم میلاویږي، لکه یو نیوکلیس دا راسي، دا نه دی لا میلاو. دغه د سور نیوکلیس شو او دا بل تور نیوکلیس دا دی. کلیر؟ دا له میلاو نه وي. دلته کې چې په دې مایسیلیم کې دا کوم نیوکلیس دی او دا یو نیوکلیس دی دلته او دا په دې حالات کې نو دې ته مونږ وایو فرامري مایسیلیم. فرامري مایسیلیم چې کله بیا د دې ګیمیټینجیا او د دې ګیمیټینجیا میلاو شو، ګیمیټ لایک سټرکچر میلاو شو، زایګوټ جوړ کړو، بیا په دې های پی جوړ شو او دې های پی کې بیا دا نیوکلیس لا نه دی میلاو، دا ځان نه دی، دا ځان نه دی، دا ځان نه دی، دا ځان نه دی. نو دې های پی ته یا دې مایسیلیم دا کوم شی جوړ شو، دې ته موږ وایو سیکنډري مایسیلیم. ها. نو دا به داسې رواني او داسې یو سټیج به راشي چې دا دواړه نیوکلیس به میلاو شي، لکه دا به یو نیوکلیس جوړ کړي. داسې یو سټیج به راشي چې دا دواړه میلاو شي او دا به یو نیوکلیس جوړ کړي او دا نیوکلیس موږ سره ډیپلایډ وي. ډیپلایډ مطلب دی چې کروموسوم ته پوره شو که نه. دا چې کوم شی جوړ دی دې ته موږ دا اوس چې کوم دا سټرکچر جوړېږي په دې کې، نو دې سټرکچر ته موږ څه وایو؟ دې سټرکچر ته او دنده پکې دا ډیپلایډ نمبر اف نیوکلیس ته دې ته موږ ټرشري مایسیلیم وایو. څه شی؟ ټرشري مایسیلیم. ها. د دې ځای پورې خو دا خبر راورسېده. اوس د دې نه اخوا به اوس داسې چل کېږي چې د دې نه به د دې سټرکچر نه کوم چې دا جوړ دی، ټیک ده، دا ټرشري مایسیلیم چې کوم دی
په دې کې چې کوم ډپلايډ نمبر اف نیوکلیس چې کوم پروت دی دینه بدل د کې بل یو سټرکچر جوړیږي هغه سټرکچر د سي تیلګي شانی تیلې شان کلیر د سي تیلې شان به جوړ شي یو تیلې دا او په دې د دې تیلې تمونګ وایو لکه سیک لایک سټرکچر دی کنه سیک لایک سټرکچر دی او دې سیک لایک سټرکچر تمونګ وایو اس کس نن مو یاد کړئ اس کس او په دې اس کس کې د نیوکلیس دا پروت دی کنه دا نیوکلیس په کې دا پروت دی دا سټرکچر سیک لایک سټرکچر دا جوړ شو دا په کې هغه نیوکلیس دا پروت دی نو چې دا پکې پروت دی نو دلته کې به اوس په دې کې وشي میاسیس په دې نیوکلیس کې به څه وشي میاسیس نو تاسو ته پته میاسیس کې د یوې خوري نه څو جوړېږي 4 کنه 1 2 3 4 نو دلته کې به هم دا زه به ډایرکټ ولیکم چې په دې کې 4 نیوکلیس جوړي 1 2 او 3 او دا 4 دا 4 نیوکلیس په زموږ سره راغلي 1 2 3 4 ټیک ده دا شی جوړ شو دی بوجګي ته مونږه اسکس وایو او په دې کې چې دا کم بس دا سپور جوړ شو دا نیوکلیس دی او دا نیوکلیس مطلب میاسیس پکې وشو نو چې میاسیس پکې وشو نو دې ته مونږ وایو سپور او دې سپور ته مونږ وایو دا سپور جوړ شو سپور او دې سپور ته مونږ وایو اسکو سپور کلیر دا اسکو سپور جوړ شو په دې کې اوس په دلته څه چلو شي چې دا ته لګي نه دا ته لګي په دې ته لګي کې چې دا کم دا یا سپور پاتې په دې کې بس مایټاسیس کی او په مایټاسیس تاسو پته چې د یو خورینه دو جوړیږي کنه دو بدن جوړ شي دوه دینه نو په دې بوجګي کې به اوس دا ټول سپور شي اته 1 2 3 4 5 6 7 8 اره کې مایټاسیس څه شی وشو مایټاسیس د مایټاسیس مدد سره دا سپورز ډیوایډ شو او دلته کې د زموږ سره 8 سپور جوړ شو 8 په دې کې 8 راځي نو اوس دا خو زموږ سره یو پایده شو دا شی جوړ شو دا نو دې ته مونږه دې سټرکچر ته مونږه اوس وایو دې ته مونږه اسکس وایو کنه په دې اسکس کې دا سپورز پراته اسکو سپور پکې پراته دي خو دا خو د یو نه د نور ډیر شی جوړیږي لکه یو دا دی 1 2 3 4 5 6 7 8 یو دا دی او یو دا شو 1 2 3 4 5 6 7 8 دا د څه جوړ شو نو چې جوړ شو نو دا یا د نور ډیر شی دې ته په شریکه دا یو سټرکچر جوړي فروټ لایک سټرکچر د څه فروټینګ باډي دا یو فروټینګ باډي جوړي فروټینګ باډي جوړي او دی فروټینګ باډي ته موږ وایو فروټینګ باډي دی فروټینګ باډي مطلب دا ډیر شی دا اسکس یو اسکس دا یو دار دی چې کوم سټرکچر په شریکه جوړو دي ته موږ فروټینګ باډي نو دی فروټینګ باډي ته موږ وایو اسکوکارف نو دا زموږ فروټینګ باډي جوړ شو دي ته موږ اسکوکارف وایو ها دا خو په دې طریقه وشو دا سیک لایک سټرکچر په دې جوړیږي سیک لایک بوجګي لایک ګوره سیک لایک بوجګي بشان یو شی جوړیږي اسکس وته وي او کله دا په بعضي پنجابي کې دا خو په بعضي پنجابي کې بس سیک لایک سټرکچر جوړي او په بعضي پنجابي کې بس سیک نه جوړيږي بلکې بل یو شی جوړي هغه ته وسو ګوري دا اوس په دې تر موږ سیاولو په بل قسم بوجګي کې بداري یو کلب شیپ جوړي کلب د سیده سټرکچر به جوړي سي کلب شیپ د یو سټرکچر به جوړي نو چې دا کلب لایک شیپ جوړ شو د کلب لایک سټرکچر ته موږ څه شی ویل شو د کلب لایک سټرکچر ته موږ څه ویل شو بیسیډیم دا ګوره د دې نه چې کوم دلته شی جوړي دلته دا تیر راغی دا سیک لایک سټرکچر او هغه سټرکچر ته موږ اسکس وایو کنه او دلته کلب لایک سټرکچر دی او د کلب لایک سټرکچر ته موږ نوم ورکو د بیسیډیم کلیر او په دې بیسیډیم کې بوس دلته کې د سیک لایک سټرکچر کې سپورز دا نه جوړي دا و دې کې بس سپور دند نه په دې کې بل سپور په دې بر پاسه پراته ای سیدا سپور په بار پراته دي کلیر دلته کې خو مطلب 4 په 4 کې ما تاسو شو 8 پیدا شو انسایډ د سیک خو دلته کې د تعداد نه معلوم شي سو کې د شي دا په کې منشن لاندې دي نو د سي دا موږ سره بیسیډیم دی او بیسیډیم په پاسه چې کوم سپور دي نو د سپور سنوم دی سپور د سپور سنوم دی بیسیډیو سپور دا چې کوم سپور جوړ شو د سنوم دی بیسیډیو سپور الته کې سپور سنومو اسکو سپور ها دا سټرکچر دا کلب لایک سټرکچر چې جوړ شو نو دا خو یو نه لري د دې بو سنوري ملکه پرس کې دا زموږ سره بل کلب لایک سټرکچر ودا او په دې پاسه دا سپورز پراته دي کلیر دا او د سي بلم جوړ شو د کلب لایک سټرکچر او دا سپور په د سي پراته دي کلیر د دې نه د دې سټرکچر جوړیږي
کلب لایک د یو لک کلب لایک سټرکچر ته موږ څه وایو بیسیډیم او بیسیډیم د پاسه شي سپور دی هغه سپور ته موږ څه وایو بیسیډیو سپور ها نو دا مختلف دا 2 3 یا 4 5 چې څومره دي دا بیسیډیم براجم شي دا وس یو فروټ لایک فروټینګ باډي جوړیږي دا فروټینګ باډي کا دی فروټینګ باډي جوړ او دی فروټینګ باډي ته موږ څه وایو دی فروټینګ باډي دی فروټینګ باډي ته موږ څه وایو بیسیډیو دلته کې اس کیو کارپ کنه نو اس کیو ته درېکا او دلته کې بیسیډو دی نو بیسیډو کارپ دا بس راشي د موږ بیسیډیو کارپ دا چې کوم فروټ لایک یا فروټینګ باډي جوړ شو دیس از کارډ بیسیډیو کارپ نو دا زموږ سره ټوټل د سیکچوال ریپروډکشن خبرې شوې په پنجای کې بیا د سره وګورئ دا زموږ سره دوه بیکټیریا دوه پنجای دي یو پازیټیو سټرین دی یو نیگیټیو سټرین دی یو بل ته قریب راځي دلته چې قریب راځي د هارمون په مدد سره غټیږي د سلیکټیک ده بیا چې د دیو کومه ایز ا ګیمیټ کار کوي ګیمیټ مطلب ایز ا ګیمیټ دیو چې کومه دی جسم یې کار کوي هغه یې ته موږ ګیمیټین جی وایو دوستا یا ساتي چې کله ګیمیټ ملاوي شي په هغه چې کومه نیوکلیس هغه نیوکلیس چې هم سمدستي ملاوي او بس دغه شان سټرکچر جوړ شي هغه خبره ختم خو په بازو کې زموږ سره دا نیوکلیس سمدستي نه ملاويږي بس هاي په جوړ شو په دې کې وسم د نیوکلیس جدا دي نو دا یو سټیج راشي یو د دې ځین د دې پر یو کې ملاو شو کنه دا نیوکلیس دا دلته ملاو شو چې دلته ملاو شو نو دلته کې بیا دوه قسمه کې دي شي په بعضي پنجای کې سیک لایک سټرکچر جوړي بوجاګیشن او بعضو کې کلب لایک سټرکچر جوړي په سیک لایک سټرکچر کې بعد سپورز چې کوم یو هغه کې دندې او په دې ور پاسې دې سیک لایک سټرکچر دلته موږ څه شی وایو اسکس وته وایو او په دې چې دا کم سپور دي ته وایو سپور چې کوم دیغه ته اسکو سپور وایو او دی مختلف اسکس چې دا کوم دي شپږ وی او کار څومره دي د بشری کې چې کوم فروټ لایک باډي جوړ دي دا موږ فروټینګ باډي وایو نو دې ته اسکو کارپ وایو اسکو کارپ دا خبره ختم وس دی لراشي په پاتې پنجای کې کلب لایک سټرکچر جوړي نټ سیک لایک سټرکچر نو دل چې کلب لایک سټرکچر جوړ شو نو په دې باندې د سپور د پاسه پراته دي د کلب لایک سټرکچر ته موږ څه ویل شو بیسیډیم او په دې سپور چې کوم دي د سپور ته موږ څه وایو بیسیډیو سپور ٹھیک ده دا بیسیډیو سپور بیسیډیم دا بیسیډیم فروټینګ لایک سټرکچر وړي دی فروټینګ لایک سټرکچر ته موږ څه وایو بیسیډیو کارپ ته وایو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ ان شاء الله بیا په نیکسټ ټاپک کې بیا ملاقات کیږي ثانک یو الله حافظ